اوف دوستانو د زندګۍ هیڅ اعتبار نشته. هر انسان چې د نن سبا خفه دی، ځکه چې وخت داسې راغلی دی او کوم انسان هم چې د الله پاک نه لري وي، یعنی د الله پاک طرف ته متوجه نه وي، نو هغه بیا دغسې ټینشنونو دغسې پرابلمونو کې مبتلا کیږي. د اسماعیل شاهد ویډیو مې که در سره شریکه کړله، نو یقینا ستاسو زړه به وجاړي چې هغه دا په څه حال شوی دی. هغه چې کله عمرې ته تللی، نو د هغه د خولې نه داسې کوم الفاظ او داسې کومې خبرې ووتلې چې کوم خلک هلته کوم ملګري ورسره وو، هغوی هم ډېر زیات حیران او پریشان شول. اسماعیل شاهد چې دی، تاسو ته معلومه ده چې هغه خو یو داسې اداکار دی چې هغه هیڅوک هم نه دي خفه کړي، او هغه په خپلو ویډیوګانو کې دا هم ویلي چې ما هر وخت ګلبالي سره مدد کړی دی، مرسته مې ورسره کړې ده، هغه ته مې نصیحتونه هم کړي، یا نور چې د هغه کوم ملګري وو هغوی سره به همیشه اسماعیل شاهد مرستې کولې. خو اوس اسماعیل شاهد په یو ډېر غم او درد کې مبتلا دی. اسماعیل شاهد په خپل یو تازه بیان، په خپل یو تازه پیغام کې چې د حرم شریف نه، یعنی هلته هغه عمره کوله، او په دغه دوران کې هغه وایي چې بس هغه د زړه نه د الفاظو ته چې همدا زندگی د کوم چې په مکه مکرمه کې یا د عمره په دوران کې تیر شي، هغه وایي چې زما دا ځای ډېر زیات خوښ شو. په ژړا ژړا باندې وایي چې زړه مې غواړي چې همدلته بیا بیا راشم، او الله پاک دې وایي ما له توفیق راکړي چې همدلته نور دا ټول خپل ژوند وقف کړم، همدلته زندگی تیر کړم. دوستانو، دا د هر چا د زړه ارمان دی چې هغه دغه مبارک ځای ته لاړ شي، د دغه مبارکې روزې مبارکې دیدار وکړي، او دغلته خپل د زندګۍ دغه وختونه چې دي دا ضرور دغلته هر انسان تیر کړي. خو د چې کوم ډرامو کې کار کړی دی، کوم فلمونو کې کار کړی، نو کیدای شي چې دا په دغه هر څه باندې پښیمانه وي، ځکه چې انسان ته یو احساس کیږي په داسې عمر کې چې ما په تیرو وختونو کې ګناهونه کړي دي، ګناه مې کړی ده، غټې غلطیانې رانه شوي دي. هغه غلطیانې چې کله ورته مخې ته کیږي، نو دغه انسان ډېر زیات خفه کیږي. نو اسماعیل شاهد صاحب ته وایو چې لا اوس هم ځوانې، هیڅ خبره نه ده، الله پاک دې تا ته توفیق درکړي چې تاسو داسې یو دعوت ته مخه وکړئ، داسې یو تبلیغ ته مخه وکړئ چې ستاسو نه خلک څه زده کړه وکړي، او تاسو خلکو ته یو ښکلی او اسلامي بیانونه وکړئ، ځکه چې ستاسو فالوورس هم ډېر دي او ستاسو مینوال هم ډېر دي. نو ډېره مننه. پښتو پوسټ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.